کبدی و بخم جانانا د خدای راکړې خندا تا بې برخې کړمه د خدای راکړې خندا تا بې برخې کړمه جانان بهیر کم خو جانان د یریدو هم نه دی جانان بهیر کم خو جانان د یریدو هم نه دی ستړی خو ډېر شم خو منزل د پرېښودو هم نه دی جانان بهیر کم خو جانان د یریدو هم نه دی ستړی خو ډېر شم خو منزل د پرېښودو هم نه دی هغو چې ولیدې هغه لیوني شوي دي اوس هغو چې ولیدې هغه لیوني شوي دي اوس هغه ویل به یې چې دومره د قصو هم نه دی ګوره روجا او دا ستا یاد او د ماښام د اذان ګوره روجا او دا ستا یاد او د ماښام د اذان په داسې حال کې خو ژوندون د تېرېدو هم نه دی زما تندي کې چې جانان خدای لیکلی نه دی زما تندي کې چې جانان خدای لیکلی نه دی زما تندی بیا د 15 وخته سجدو هم نه دی دا ستا د تلو نه پسې 2 ټکې قصه ده د ژوند هغه که پروت نه دی هغه د پاسېدو هم نه دی څنګه چې ستا ښکلا ایجاب را قابو کړې نه ده څنګه چې ستا ښکلا ایجاب را قابو کړې نه ده داسې زما د زړګي داغ د پټېدو هم نه دی زه د جانان سره څه بل رنګې تړلی یم زه د جانان سره څه بل رنګې تړلی یم قاتل مې دی خو د بدل د اخیستو هم نه دی وخت د هر زخم د مرهم طاقت لري خو بیا هم وخت د هر زخم د مرهم طاقت لري خو بیا هم زما د زړه زخم بیخي د رغېدو هم نه دی ویلې یو د مخ ښکلا ته مې د ټینګې نه دی ویل یو د مخ رڼا ته مې د ټینګې نه دی بل خوا د زلفو په تیارو کې مې د شپو هم نه دی دغه ګناه یې ده او دغه د ثواب قصه یې دغه ګناه یې ده او دغه د ثواب قصه یې منصور که بد چا سره نه دی خو د خو هم نه دی جانان بهیر کم خو جانان د یریدو هم نه دی ستړی خو ډېر شوم خو منزل د پرېښودو هم نه دی څنګه چې ستا ښکلا ایجاب را قابو کړې نه ده داسې زما د زړګي درد د پټېدو هم نه دی ګوره روجا او دا ستا یاد او د ماښام د اذان په داسې حال کې خو ژوندون د تېرېدو هم نه دی زما تندي کې چې جانان خدای لیکلی نه دی زما تندی بیا د 15 وخته سجدو هم نه دی په مخ مې مه وهه ظالمه په مخ سپېړې بېلتانه راکړې دینه په مخ سپېړې بېلتانه راکړې دینه